د اذان نیوز محترم لیدونکو السلام علیکم. څه موده وړاندې د بلخ پر والي مولوي محمد داود مزمل باندې یو بریدګر لخوا برید وشو. دغه برید په داسې حالات کې رامنځته شو چې بریدګر د بلخ ولایت ته ننوتلی و او د بلخ ولایت په داخل کې په ښاغلي مولوي محمد داود مزمل باندې برید وکړ چې په نتیجه کې مولوي محمد داود مزمل په شهادت ورسېده. په هغه وخت کې په دې اړه پوښتنې راولاړې شوې چې څنګه بریدګر تر دې ځایه ورسېده. هغه ویډیوګانې چې په ټولنیزو رسنیو کې خپرې شوې وې ښکارېدل پکې چې بریدګر پرته له دې چې تالاشي شي د ولایت مقام ته ننوځي، هلته انتظار کوي او کله چې ښاغلی والي محمد داود مزمل هلته رسیږي خپل ځان ته چاودنه ورکوي. له هغې وروسته د اسلامي امارت د ځانګړو ځواکونو له لوري په مختلفو ولایتونو کې عملیات ترسره شول چې د داعش ستر مشران پکې په نښه او له منځه یوړل شول. بیا وروسته د استخباراتو ریاست له لوري یو اعلامیه خپره شوه چې پکې ویل شوي و هغه شخص چې د اسلامي امارت پر والي یې برید کړی ده د تاجکستان اوسیدونکی و او له تاجکستان څخه راغلی و او دلته یې حمله کړې وه. د استخباراتو لوی ریاست له لوري په یو تازه خپره شوي ویډیو کې هغه نفر ښودل کیږي کوم چې د دغه برید طرح و. دغه کس چې خپل نوم یې عین الدین ښیي د بامیان ولایت اوسیدونکی ده. دغه شخص چې خپل نوم عین الدین ښیي د بامیان ولایت د سیغان ولسوالۍ اوسیدونکی ده. د بامیانو د کامرد او سیغان او غندک ولسوالیو خلک د بامیانو له شیعاګانو سره سخت تضاد لري. دغه تضاد د تیرو داخلي جنګونو له امله رامنځته شوی ده. په هغه وخت کې د دغه سیمو خلکو یو بل پر ضد جګړه کړې ده. دا چې د دغه سیمې خلک له شیعاګانو څخه سخت نفرت کوي نو له همدې امله داعش هم هلته په سیمه کې کیدای شي نفوذ کړی وي. دغه شخص د دې برید کیسه کوي چې څه ډول یې د بلخ پر والي برید وکړ، څه ډول یې دغه انتحاري آماده کړ چې د بلخ ولایت ته دننه ننوځي او هلته بیا برید وکړي. دغه شخص په دې اړه وایي انجام شد و ما چند نفر رفتیم ترسش کردیم، دیدیم حالاتش. بعد از او روزی که عملیات انجام شد شخصی به نام به ما داده بودن که او تاجیکستانی بود. بعد از او روزی که عملیات شد تقریبا نیم ساعت پیش رفتیم سعی کردیم حالات ولایت تلاشی را. بعد از او که بیرون شدیم اون نفر روان کردیم که او شخص انتحاری تاجیکستانی بود خودش. بعد از او مواد انفجاری داخل پاهای خود جابجا کرده بود. وقتی که داخل شد داخل ولایت بعد از نیم ساعت بود تا که خود انفجار داده بود بالای والی ولایت بلخ. کاری که بالای مرکز طبیان انجام شد او من رفت آمد میکردم در اون مرکز به بهانه درس کامپیوتر چندین وقت رفت آمد کردم. بعد از او یک روز بایک به من داده شد، بایک بردم که مواد منفجره داخل مرکز طبیان ماندم. بعد از که بیرون شدم بعد از چند دقیقه تیر شده بود که انفجار. دغه شخص چې په ایران کې اوسېده او له ایران څخه داعش ته جذب شوی ده، د دې څخه پرته یې په شیعاګانو نورو حملې هم کړي دي چې د طبیان فرهنګي مرکز باندې برید د همدغه شخص لخوا ترسره شوی و. د دې ترڅنګ دغه شخص په بلخ ولایت کې د شیعاګانو په یو فلنکوچ موټر او همدا ډول د ایبکو په مدرسه د شوي برید مسؤل ده.